دا د کابل منډې ده. دلته لومړنی خوراکي توکي لکه اوړه، غوړي، بوره، غلې دانې او داسې نور پلورل کیږي. د دې ځای دوکانداران او دلته سودا اخیستونکي وایي چې له پاکستان څخه د خوراکي توکو بندېدلو د اړینو موادو پر نرخونو کوم اغېز نه دی کړی. دلته دوکانداران وایي افغان سوداګر اوس د پاکستان پر ځای له نورو هیوادونو مواد واردوي. کابل کې هیڅ تاثیر په نرخونو دی کړی، ریټونه برعکس کم راغلي او پورته نه دي تللي. زموږ اوړه تجاران، ټول تجاران اوړه د قزاقستان راواردوي، د ازبکستان راواردوي، لوبیا، نخود، اوړه، وریجې. د کابل یو اوسېدونکی حاجي سهیل چې منډې ته د سودا اخیستلو لپاره راغلی وایي د توکو په نرخونو کې توپیر نه دی لیدلی. همدغه غوړي په همدغو قیمتو موږ اخیست او پیلن هم همدغه قیمتونه چې ما د سهار رئیس ته راغلی مه قیمتوم، مغه قیمت غوړي، لوبیا، وریجې، هر څه، اوړه، هیڅ کې تفاوت دونه نشته ده چې یو سړی دې ووایي چې یاره زه نسم اخیستلی، شکایت وکړي چې لاره بنده ده. بلخوا په کابل کې د هغه سبزیو او میوو نرخونه تر دوه چنده هم لوړ سوي چې له پاکستان څخه راتلل. لومبه لکه مهم شی دا ده چې رومي بانجان دی. رومي بانجان به و کیلو په شل 25 روپۍ، اوس خبر رسیدلې ده 90 روپۍ ته. بامیا و کیلو په 80 روپۍ باندې، اوس په یو نیم سل یو سل 70 روپۍ باندې څوک نه ورکوي. د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو خونی ویان سیام الدین پسرلی وایي چې د افغانستان خپل تولیدات تر پخوا زیات سوي. ښاغلی پسرلی وایي د درملو په ګډون د هغه توکو اړتیا چې په مارکیټ کې سته، افغان سوداګر یې له منځنۍ آسیا او نورو هیوادونو څخه په راوړلو پوره کوي. د دې لپاره چې د خلکو تقاضا زر تر زره پوره کړو او بیرته خپل مارکیټ او یا هم قیمتونه پکې باثباته کړو، د دې لپاره موږ هڅې روانې کړې دي. یو دوه درې ورځې نیسي چې تر څو زموږ توکي کابل ته ورسیږي او موږ نورو ولایتونو ته ورسو. فقط حوصله دې وکړي، انشاءالله موږ د خودکفایي په لور روان یو. دا ښه زیری دی. د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو خونې د شمیرو پر اساس دا مهال په تورخم او سپین بولدک کې دواړو خواو ته نږدې 3000 بارونکي موټر ولاړ دي او د لارو پرانستلو ته انتظار باسي. د دې ادارې ویان ښاغلی پسرلی وایي چې هر ورځ د دواړو هیوادونو ترمنځ له دې لارو د 3 میلیون ډالرو په ارزښت راکړه ورکړه کېده چې 15% یې د افغان سوداګرو ونډه جوړوله. حکمت سروش، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، کابل.